پدر لیک راتو خانده نخانده تو خانده لکو جا چپ چپ قربان دیشم اما جارت جا وطن زکا جارم سهرت او ګوره عزتمند په کور کې یوازې دغه ماشوم پاتې ده نو ټول په حق رسیدلی دي او یوه الله حسرې ته دي تاسو خپله فکر وکړئ ستا د دې دا ماسوم انس جانه مانه څه شی غواړې زه هر څه غواړې زه درکوم څه شی غواړې مانه بچیا تو غواړه مانا هر څه چې غواړه زه درکوم وغواړه بچیا مانه څه غواړې څه غواړې مانه تو مانه څه غواړې تو غواړه مانه څه خو غواړه چې زه نه ملک خشي بچیا یو سرانه غواړه خیر ده وکه بچیا و څه غواړې بچیا روپۍ درکوم بچیا روپۍ درکوم تمہارے روپے بتا تا دار کم سیدا اوسے دار کم دستی سیدا ترا کما تے چے پھل دی بچے تے روپے دار کم 100 روپے دا 100 روپے بتوالے سان تا بار سے پی وکھ رکھا ما سر عزیز یا خدا پاک دا ماشم دے عزت مند دی کو مخ جڑا ام خان دی زکہ چے دی او سن نورم خراب دی لگ ما تو خان دا بچے لگ ما تو خان دا تو خان دا لگ ما تا لگ او خان دا چے پیسے دار کم تر خان دا چے تا پیسے دار کم ہاں ہے عجیب چے دا ہا تا دی او دا دی اے او دا دی دا دی تلک ما تا او خان دی یا دا چے کنے تلک ما تا او خان چے خوشال دے او گورم زرم خشیا نہ او خان دل او خان دا بچے فدل کر تا او خان دا نہ خان دی تو خان دل کو جا چپ چپ قربان دے سما ما جارا جا وطن زکا جڑم پیسے اس کل اچھا تھا خوخی نور کے دا خطا سو حمالا نو لی دل چی دنسان ہے واری خوک مور واغستل شو آغا پا پیسو نو خوش آلے گی آغا پا دولت نو خوش آلے گی آغا دا آغی سینہ زرہ سوائے شو ہے دا آغا خپلا مور غواری وا خپلا فامیل غواری دکو میں کما زخنور خبری نشما کولے خیر دا ماو بخیزت مندو